ولی بیا هم دا فیټنس لازمیانې پرته لوبغاړي انتخاب شول؟ ولی فرحان یوسفزای پاتې راغی؟ آیا بیا هم عاطف مشال لاس درلود یا هم بله خبره؟ رزو په دې ویډیو کې ټول معلومات درکوو. خو که هر چا ایران ټی وی یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، په مهربانۍ سره د هر ډول سپورتي معلوماتو لپاره سبسکرایب کړئ. د افغانستان د کرکټ بورډ د ټاکون کې ډلګۍ مشر انډی مول چې له ټاکل کېدو وروسته ژمنه کړې وه چې د فیټنس له ازموینې وروسته به لوبغاړي ملي لوبډلې ته انتخابوي. له بنګلادیش او زیمبابوې سره یې د درې اړخیزو سیالیو لپاره لوبډلې د اعلان پر مهال ویلي دي چې کپتان رشید خان او د بورډ د مشرانو په غوښتنه یې د فیټنس له ازموینې پرته لوبغاړي لوبډلې ته اخیستي دي. د فیټنس ازموینه د اګست په 19 له لوبغاړو واخیستل شوه چې د معلوماتو له مخې اکرم علي خیل، ګلبدین نیب، رحمت شاه، نجیب الله زدران او حشمت الله شهیدي له دې ازموینه بریالی راووتل او فیټنس یې جوړ و، خو نور ټول لوبغاړي په دې ازموینه کې ناکام ثابت شول. دغه ډول ویل کېږي چې دوه پخواني کپتانان اصغر افغان او محمد نبی ساحل په دې ازموینه کې نه و. محمد نبی د انګلستان له شل ورځو لوبو نه وخته وطن ته راستون شو او اصغر افغان بیا په هند کې چکرې وهلې. د کرکټ مباصر جعفر اند وایي په کرکټ او هرې لوبې کې د فیټنس مسله دومره جدي ده چې هیڅ جوړجاړی پکې نشي کېدی او نه باید وشي. کوم لوبغاړي چې د فیټنس ازموینه نشي پاس کولی باید لوبو کې نول شي او پر ځای یو بل تکړه او فیټ ځوان ته چانس ورکړل شي چې په دې سره افغان کرکټ مسلکي او لاخه کیږي. خو دا چې مشران په فیټنس کې جوړجاړی کوي په هر څه کې جوړجاړی کولی شي هان زیاتوي. ځینې داسې لوبغاړي ملي لوبډلې ته اخیستل شوي چې یوه میاشت مخکې د بنګلادیش له الف ټیم سره سیالیو ته انتخاب نشول، خو اوس د ټیسټ لوبو لپاره اخیستل شوي. ځینې داسې بلران هم شته چې په شل ورځو سیالیو کې په سختۍ څلور اورونه کولی شي، خو اوس د ټیسټ لوبو ته انتخاب شوي دي. د کرکټ بورډ د نوي مشرتبه او لوبډلې ته د نوي کپتان په ټاکلو سره ډیر خلک خوشحاله وو چې ګنې د کرکټ په اداره او لوبیزه برخه کې به ژور تغیرات راشي. خو ښکاري چې د کرکټ لوبډلې مافیا اوس هم په زور کې ده او فیټنس په امتحان کې د ناکامۍ وروسته هم ګڼ مافیایي او میراثي لوبغاړي د لوبډلې حصه ګرځي. د کرکټ مبصرین وایي کچیرې د بورډ اوسنۍ مشران له پیل څخه اصلاحاتو ته ژمن پاتې شوي وای ورو ورو به کرکټ مثبت لوري ته تللی وای. خو دا چې دوی له پیل څخه میراثیانو ته تسلیم شول دا به د افغانستان کرکټ تر څنګ د بورډ مشرانو ته هم ډېرې بدې پایلې ولري.